زمانم حسنا ده خوندی شاگرد یم دلته مور غړی او دا لوب ما ډیر زیات خوخیږي چې موږ دلته نږدې نه وګورو او زمای وزنې هله دا چې زمونږ خو د هوادوال د خپل خویان دی او لورګان هم پری دي چې ورزش راشي او تعلیم مخکې سي او یو خډله ولرو په دې هواد کې د کرکټ یا د نور لوبو بسم الله الرحمن الرحیم نوم ملي زاده زه د کرکټ ډیر مینواله یم او بل خصوص د سپین غر ټیم ډیر مینواله یم او زه له نورو خویندو او ورونو څخه دا هیله کوم چې راشي له نږدې څخه کرکټ وګوري او بله دا مهمه خبره چې موږ خپل تدابیر نیولی دي د کرونا پر حساب خپل مساوي فاصلې مو مابین کې مراعت کړي دي او مسکونه مو چې له نورو څخه هم دا هیله کوو چې راشي له نږدې څخه وګوري او دغه مهم تدابیر په پام کې ولري بسم الله الرحمن الرحیم زمانو معیشه ده او ډیر خوشاله یم چې دا لوبې له نږدې څخه ګورم او هیله مې ټولو خویندو ورونو ته دا ده چې راسي له نږدې څخه دا لوبې وګوري او تر ټولو لویه هیله بیا دا ده چې زمونږ د جلکیانو ټیم په نړیوال سطحه وښودل شي او په دې کې تر ټولو لوی د بوست د ټیم مینواله یم او خوشاله یم چې لوبې له نږدې څخه ګورم بسم الله الرحمن الرحیم نوم مهانیا د بنت عبد الله لور ما دې په خيږي سي کرکټ وګورم شپږ